ولس مشر کرزای حسین فهیم او لوی څارنوالۍ د کابل بانک په مسله کې ښکېل وګڼل شول. د ملکي وګړو د وژلو په تور امریکایي سرتیري ته د مرګ د سزا ورکولو وړاندیز وشو. پر ماشومانو د تیریو د زیاتوالي له امله ولسي جرګې اندېښنه ښوولې. په عراق کې د چاودنو له امله شپېتو تنو ته مرګ ژوبله واوښته. او د ګمرکونو د عوایدو لپاره د یوه نوي حساب جوړېدل. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ولسمشر کرزی، خلیل الله فیروزي، حسین فهیم او لوی څارنوالۍ د کابل بانک په مسله کې ښکېل دي. د کابل بانک بنسټ ایښودونکي شیرخان فرنود د دې مطلب په څرګندولو سره نن د کابل بانک د پخوانیو ونډه لرونکو لپاره د ځانګړې محکمې په لومړۍ غونډه کې وویل چې د کابل بانک شاوخوا 20 میلیونه ډالره د ولسمشر کرزی په انتخاباتي کمپاین کې لګېدلي دي، او د مارشال محمد قسیم فهیم ورور حسین فهیم هم د دې بانک شاوخوا 178 میلیونه ډالره پوروړی دی. بلخوا د دې بانک بل ونډه لرونکي خلیل الله فیروزي دغه ادعاوې بې بنسټه وګڼلې. د پخوانی کابل بانک بنسټ ایښودونکی شیرخان فرنود او د دې بانک د عامل پلاوي رئیس خلیل الله فیروزي د نوموړي بانک له 20 نورو کارکوونکو سره له کړکېچ سره د کابل بانک د مخامخ کولو په تور په محکمه کې حاضر شول، خو په لومړي سر کې د شیرخان فرنود او خلیل الله فیروزي ترمنځ خبرې شخصي او توندو بحثونو ته ورسېدې. این 60 میلیون نگوی امی امی 825 میلیون از سر ما پرتن به ثابت نمیگه چی ثابت میکنی تو چی ثابت میکنی تو یه غلط آدم هستی چی ثابت میکنی یک 60 میلیون خونه خرید 100 شاور تو حقی پدر هستی. دا د کابل بانک پر کړکېچ د غور د علني محکمې لومړۍ غونډه وه. په دې غونډه کې د څارنوال لخوا د تورن پاڼې له لوستلو وروسته مجهولو کسانو ته په ناقانونه توګه پراخ پورونه ورکول، له هېواده بهر ته د پیسو لیږ، او همداراز د عامه شتمنیو او د خلکو د امانتونو چورتالان د کابل بانک د کړکېچ اصلي لاملونه وبلل شول، چې د کابل بانک او د افغانستان بانک پخواني مسؤلین او د نوموړي بانک یو شمېر کارکوونکي اصلي ګرم وبلل شول. با استفاده از منابع مالی خیش در ساعات زیب سرمایه گذاری نموده است. یک، تاسیسات نفتی شهرک حیرتان، ذخیره اسناد زمینی دوسیه بود. شرکت هوایی پامیر، شرکت هوایی پامیر با ملاحظه جواز تجارتی مربوط به حاجی خلیل و شیرخان فرنود تعلق دارد. شرکت کابل نفت با ملاحظه اسناد می رساند که در کابل نفت حسین فهیم، شیرخان و غیره سرمایه گذاری نموده. تلویزیون باختر با ملاحظه اسناد در تلویزیون باختر خلیل الله فیروزی سرمایه گذاری نموده است. گلبار تاور واقع پل مامکان از جانب شیرخان و غیره سرمایه گذاری کرده است. شرکت دوستی از جانب خلیل فیروزی سرمایه گذاری کرده است. شین بخش از شهرک استقلال، سوال، شرکت امنیتی خراسان، شرکت گازگورو، شرکت گذاری در بازار مسکن دوبی، سایر جایدادهای مندرج راپور هیئت موظف تشخیص عوامل بحران کابل بانک شد. لابل خود پخوانی کابل بانک رئیس شیرخان فرنود د څارنوال پر څرګندونو اعتراض وکړ. از نظر من 4 بازیگر مهم دارید. اولش حاجی حسین فهیم، دوم خلیل الله فیروزی، سوم بدر فرهاد، چهارم رئیس این جمهور. ما بازی میدونم که دست و خود پخوانی کابل بانک د عامل پلاوی رئیس او د دې بانک یو ونډه لرونکی خلیل الله فیروزي دا ادعا به بنسټه ګڼي. نه مامور کرده نه حاجی حسین و نه مامور هیچ کس از اون ظرفی فشار نداد که سمت بده. خودش حاضر از وقتی مامور کرده سمت بده ما طرفدارش نبودم. نه بیشترش نه که بدیم که از برادرش استفاده کنیم. وقتی که من پیسر خانه در دبی میخوام مامور کرده که باشه ما کرده چیز بسنده میکنم. د پخوانی کابل بانک دواړه ونډه لرونکي د کابل بانک د ونډه لرونکو د ټیکټانو د بخښلو له امله پر ولسمشر کرزی هم نیوکه کوي. لا بل خو مدافع وکیلانو په خپلو دفاعیو کې په ضمانت سره د کابل بانک د دوه ونډه لرونکو د خوشي کېدو غوښتونکي شول. 3 میلیونه مال قرضدار سم میدونی کو پیسې
خود این سای مهم نیست. هر چی که در تصفیه کابل بانک شد. تو رکبه داخل وال داری؟ چی رقم اصلا نگه؟ ما با داخل وال یک دپنه میز داخل وال یک دپنه میدم چی کارم؟ چی تو رکبه؟ فایمیل ثابت نکرد دست ما بود؟ نه ندادمش من. با داخل وال چرا دوش؟ هشتک با دوزای اسمان فرکی هست. نامش دوزای دیگه. ای بردم نه دوزای. چی رقم؟ بیا از داخل وال سای بینجا حاضر شما. جواب بده که تو فیصله کدی بانک دادی 70 میلیون نفسش چطور پوره میکنی؟ دا غونډه به نتیجه پایته ورسیده او د دوغ دوه بشتتونو د برخلیک پاړه پریکړه راتلونکې غونډې ته پریښودل شو تا کې تماما مسائل روشن نشه ما به چیز مجهول کردنه میتونیم لا د سراسر خلیل افروزی دا منلی چې په اوسنی وخت کې چمتو د کابو 150 میلیون ډالر ورکړي او وایي که لا زیاتې پیسې پرې ثابتې شي هغه به هم ورکړي کابل بانک چې د هیواد له لویو بانکونو څخه دی دوه کاله مخکې دغه بانک له جدي کړکېچ سره مخامخ شو او د نوموړي بانک پخوانیو چارواکو پیسې له هیواده بهر ته یوړې او خلکو او د دې بانک ونډه لرونکو ته یې ډېرې پیسې په پور ورکړي چې دغه بانک له ماتې سره مخامخ شو او کابو 900 میلیون ډالر یې زیان وکړ موږ غوښتل په دې اړه د کابل بانک د یوه ونډه لرونکي سین فهیم نظر هم تر لاسه کړو خو لا پراخو هڅو سره سره په دې کار بریالي نشو د هیواد په سلو کې 25 وګړي له اوسني حالت راضي دي د افغانستان په اړه داسې بنسټ د نویو څیړنو له مخې چې په 2012 میلادي کال کې شوي ښیي چې ډیری وګړي نامني وزګاري او اداري فساد د خلکو په وړاندې د اساسي ستونزو په توګه ګڼي بل خوا د دې څیړنو په یوې برخه کې راغلي چې د هیواد د کلیوالو سیمو اوسیدونکي په دې باور دي چې د برېښنا کار سړکونو او روغتیایي خدمتونو نشتوالی د کلیوالو سیمو اساسي ستونزې دي په دې څېړنه کې چې په 233 پاڼو کې خپره شوې تر ډېره د هیواد اوسیدونکو د امنیت د مشرتابه د څرنګوالي بیا راستنېدو اقتصادي وضعیت پراختیا او د خدمتونو د رسولو حکومتداري اداري فساد قضایي نظام او نورو مسئلو یو لړ پوښتنې مطرح کړي دي په دې څېړنه کې 23 افغانان ناامنۍ په 2012 میلادي کال کې د هیواد په وړاندې مهمې ستونزې بللې دي په داسې حال کې چې 23 وزګاري او 25 اداري فساد د افغانستان له بنسټیزو ستونزو څخه ګڼي خو په 2012 میلادي کال کې د اقتصاد عواید برخې هم له ستونزو سره مخامخ وي لکه څنګه چې د هیواد 11 اوسیدونکي کمزور اقتصاد او 9 هم بېوزلي د هیواد له لویو ستونزو څخه بللې دي په دې څېړنه کې د هیواد د کلیوالو سیمو ستونزو ته هم اشاره شوې د هیواد د کلیوالو سیمو 9 اوسیدونکو پراخه وزګاري په 2012 میلادي کال کې دوی اساسي ستونزې بللې په داسې حال کې چې 15 نور د برېښنا نشتوالی او 40 هم د سړکونو نشتون دوی ستونزې بللې دي د هیواد د کلیوالو سیمو یو شمېر اوسیدونکو د روغتیایي خدمتونو د کمښت او د لازم امنیت نشتوالی دوی پر وړاندې مهمه ستونزې ګڼي هغه امریکایي سرتیری ته چې د کندهار ولایت په 5 ولسوالۍ کې د 14 ملکي وګړو په وژلو تورن دی د اعدام سزا وړاندیز شوی دی د امریکا د پاوت څارونکي د دې هیواد پوځي محکمې ته وړاندیز کړی چې رابرت بیلز ته په کندهار ولایت کې 14 ملکي وګړو د وژل کېدو په تور په اعدام محکوم کړي دغه څارونکي د خلکو دا وژنه د شرم وړ او کرکه رامنځته کوونکې بللې ده د واشنگټن په لویس میکور پوځي اډه کې د رابرت بیلز لخوا د 14 ملکي کسانو د وژلو دوسیه څېړل کېږي دغه پیښه چې د تیر کال د کپ په میاشت کې د کندهار ولایت په 5 ولسوالۍ کې وشوه د ویتنام له جګړې وروسته د یو امریکایي پوځي لخوا تر ټولو مرګونی پیښه بلل شوې ده د امریکا د پوځ څارونکي د رابرت بیلز د اعدام غوښتونکي او ټینګار کوي چې په دې اړه کافي اسناد ترلاسه شوي او نوموړي پوځي پر خپل جرم اعتراف کړی دی له بلې خوا د رابرت بیلز خپلوان په دې پیښې خواشینی دي خو ټینګار کوي د هغې په اړه د محکمې له پرېکړې مخکې باید نوموړی مجرم ونه بلل شي As a family, we all grieve deeply. موږ د کورنۍ د وګړي په توګه موږ ټول له هغه افغان کورنۍ سره چې خپلواني پنجوایي کې له لاسه ورکړي غمجن شوي یو. خو بیلز د محکمې له حکم څخه مخکې بې ګناه دی چې په امریکا کې دا معموله چاره ده. تر اوسه هغه نه دی محاکمه شوی. څارنوالان باید هغه مجرم ونه بولي. د بیلز مدافع وکیل وایي تر اوسه له هغه څخه پلټنې په لومړي پړاو کې دي. تروس هم د پلاتونو په حال کې او په هیڅ صورت روخانه نه ده چې بیلز بی ګناه ده که ګناهکار تروس هم ډیر لار په مخ کې لرو باید ډیر پلاتونه تر سره شي نه د شکلن بیلز تورند چې تیر کال د کپ په شلمنې ټاپ په 5 ولسوالۍ کې خپل اړي 2000 ووت او د بلندی او الکوزي د کلو په څو کورونو کې شپارستانه ملکی کسان په ډز سره وژل ولسی جرګه د هیواد له عدلي او قضایي ارګانونو غواړي پر هغو کسانو اسلامي شریعت پلی کړي چې پر ماشومانو تیری کوي د ولسي جرګې رئیس پر ماشومانو د تیری له زیاتوالي څخه د اندېښنې په څرګندولو له حکومته غواړي چې د داشان پیښو عاملینو ته سزا ورکړي بل خو د ولسي جرګې یو شمېر نور استازي بیا د یوه نوې پرېکړې لیک د جوړېدو لپاره د هڅو خبر ورکوي چې له مخې هغو کسانو ته سزا ورکړي شي چې پر ماشومانو
تیری کوي. ولسی جرګه په هیواد کې پر ماشومان د تیری په اړه سخت اندېښنه لري. دغه جرګه د تاوتریخوالي او پر ماشومان د تیری د کمښت یوازینی حل لاره د قوانینو عملي کول ګڼي او له عدلي او قضایي ادارو غواړي پر ماشومان د تیری د تورنو د دوسیو په څېړلو کې له دقت څخه کار واخلي. ستر محکمه ګپ بزنه کې چرا تمه حدود شرعي را تطبیق نمیکنه و حدود شرعی باید تطبیق شود. همراه استر محکمه این موضوع جدی به بحث گرفته شود از طریق کمیسیون اختصاصی. تجاوز و خشونت های جنسی بالای اطفال و در مواردی هم توسط جوانا هسته. البته یقینا در افغانستان موارد از این برمیگرده بر عدم تطبیق قانون در افغانستان و که بیشتر کمیسیون های حقوق بشری یا نهادهای مدنی در این مورد تاکید میکنند. یو شمېر استازي هغې 15 کلنې نجلۍ ته په اشاره سره چې په بلخ ولایت کې پرې تېری شوی وایي دغه شورا مسؤلیت لري د دغه راز جنایتونو د مخنیوي لپاره هڅې وکړي. د دوی په باور د دغه راز پیښو د عاملینو د سزا کولو لپاره د ځانګړي قانون جوړول یوه جدي اړتیا ده. دمې اواخر همې تجاوزات سر اطفال معصوم بسیار زیات شده و مشخص پیشنهاد مامیست که کمیسیون عدلی قضایی یا کمیسیون تقنین در این قسمت در وظیفه بگره یک پیشنویز قانون تهیه کنه همی به استوار قانون امیر ما و شما تصویب کنیم. په وروستیو کلونو کې پر ماشومانو د تیری ډېرې پټونه خپره شوي دي. که څه هم په روان کال کې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې دغه راز پېښې شوې، خو د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي په روان کال کې د افغانستان په شمال کې پر ماشومانو جنسي تیری په 40 زیات شوي دي. په وروستۍ پېښه کې په بلخ ولایت کې 22 کلن هلک پر 15 کلن نجلۍ تیری کړی دی. د کابل پولیسو درې تنه د څلوېښتو ماشومانو د قاچاق په تور نیولی دي. د کورنۍ چارو وزارت د جرمونو د څېړنې لوی رئیس وایي دغو درې کسانو غوښتل یاد ماشومان د بېلابېلو کارونو لپاره ایران ته بوزي. د انسان په تېره بیا د ماشومانو قاچاق تل په هیواد کې اندېښنې راپارولی دي. دا ځل د کورنۍ چارو وزارت یو کس د ماشومان د قاچاق په تور نیولی دي. دا هغه تصویرونه دي چې د کورنۍ چارو وزارت لخوا خبریالانو ته ورکړل سوي. داسې ښکاري هغه کسان چې د انسان د قاچاق د یوې ډلې لخوا ایران ته قاچاقېږي تر ډېره کوچني ماشومان دي. دا هغه کسان دي چې د همدغو ماشومان د قاچاق په تور د پولیسو لخوا نیول سوي دي. دوی غوښتل کوچني ماشومان د هغوی د کورنۍ له خبرو پرته دغه ماشومان ایران ته قاچاق کړي. اینا را میبرند د کشورها که شما شاهد حال هستین که یک تعداد جوانای ما و شما که به زیر سین بودن در کشورهای امسایه رفتن و از او طرف یا معتاد مواد مخدر پس آمدن و یا هم اونا واسکت انتحاری در جانشان میکنن و پس علیه پدرای خودشان، علیه وطن خودشان، علیه افغانای خودشان اونا را استعمال میکنن. دا هغه جلی ډالر دي چې له دریو قاچاقکوونکو څخه ترلاسه سوي دي. د کورنۍ چارو وزارت د جنایت څېړونې رئیس وایي دو قاچاقکوونکو غوښتل د پیسو بازار ته د دغو پیسو په داخلولو د معاملو بهیر له ستونزو سره مخامخ کړي. همیشه ایره یکی از اعمال مخالفین سیاسی دولت افغانستان هم به شمار برد که اونا ایره توظیف میکنن تا در ایجا در سیستم داد و ستود کالاها یا تبادله پول یک هرج و مرج جور شود. په هیواد کې بیوزلی، وزګاری او ناامنی هغه ننګونې چې ډېری ځوانان او نوي ځوانان دې ته اړ باسي چې له ناقانونه لارو څخه ګاونډیو هیوادونو ته ولاړ سي. که څه هم ډېری کسان نه پوهېږي چې بالاخره به له څه ډول جدي خطرونو سره مخامخ سي. ټاکل شوې ده چې سبا په کابل کې د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي هوکړې لیک د لاسلیک کېدو په اړه رسمي خبرې اترې پیل شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي د دې هوکړې لیک لاسلیک کول د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر ګټور دی او افغانستان په اوسنیو شرایطو کې داسې هوکړې لیکونو ته ډېره اړتیا لري. دغه استازي ټینګار کوي چې په دې هوکړې لیک کې باید د افغانستان ملي ګټو ته پاملرنه وشي. له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون څرنګوالي او همداراز له افغان ځواکونو سره د مرستو او همکارۍ دوام به د کابل او واشنګټن ترمنځ موافقه کې روښانه سي. دغه موافقه له 2014 میلادي کال وروسته کلونو کې ډېره مهمه ګڼل کېږي ځکه افغانستان تر اوسه هم د نړیوالې ټولنې ملاتړ ته اړتیا لري. چون اردو، پولیس و امنیت ما تا به حال به او سطح نرسیده که مقابله کنه با مخالفین حکومت و بالاخره با القاعده، از او خاطر ما امی توافق نامه را امرای امریکا از شد ضرورت داریم و باید ازی
امضا شود و او کسایی که دی دخل اندازی میکنن خیانت خود باشه برای آینده افغانستان. د قضایي خوندیتوب موضوع او همدارس په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له ځانه دفاع دی موافقه کې د واشنگتن مهم مسایل دي. دا مسایل نوموړې موافقه په وړاندې ننګونې هم بلل سوي دي، خو ظاهرا داسې ښکاري چې افغانستان دا مسایل نه مني. در روابط بین المللی طبیعی است که توقع یک جانبه داشتن و مطالبه یک جانبه داشتن و تنها منافع خود را پنداشتن معقول نیست. طبیعی است که ما در یک داد و ستد هستیم و در یک داد و گرفت با جهان باید هوشیارانه و با تدبیر عمل بکنیم و منافع ملی خود را تلاش بکنیم که پایمال نشه و او را دنبال بکنیم. لدی مخکې د دې موافقې لاسلیک په ګاونډیو هیوادونو کې سخت غبرګونونه راپارولي دي، لکه څنګه چې ایرانیو چارواکو خبرداری ورکړی. د کابل او واشنگتن ترمنځ د دې امنیتي سند لاسلیک او همدارس په افغانستان کې د امریکا د پوځي اډو شتون د منلو وړ نه ګڼي. له دې سره سره داسې ښکاري چې په افغانستان کې تر اوسه هم د بهرني ځواکونو له وتلو وروسته د ګاونډیو هیوادونو د لاسوهنې ویره شته. دا زموږ کورني خبرونه. له لږ ځنډ وروسته به بهرني خبرونه وړاندې شي. به هم خرغله زه هم څو بهرني خبرونه. په استرالیا کې د امریکا او استرالیا ګډه غونډه پای ته ورسېده. په دې غونډه کې د امریکا د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو له خپلو استرالیایي سیالانو سره وکتل او د آسیا په اوقیانوس سیمه کې د ګډو پوځي همکاریو په زیاتوالي کې هوکړه وکړه. د دې هوکړې له مخې امریکا په استرالیا کې د رادار درې دستګاوي لګوي، څو فضا ته د چین د سپوږمکیو لیږد وڅاري، ځکه امریکا د چین د پوځي ځواک له زیاتوالي څخه سخته اندېښنه لري. د چین د پوځي قدرت زیاتوالی امریکا متحده ایالاتونه اړویستلی چې په آرام سمندر کې خپل حضور پراخ کړي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر د استرالیا په پرت ښار کې اعلان کړ چې د آسیا اوقیانوسیا په اوبو کې د دواړو هیوادونو ګډ عملیات په ښه توګه پرمخ ځي. Today Secretary Panetta and نن وزیر پنیتا او زل استرالیا سره د دفاعي همکاري او د پراختیا پر سر د هوکړې له امله مبارکي وایم. د امریکا او استرالیا سمندري ځواکونو له هغو سمندري پولو چې د نړۍ ډېری سوداګریزي چارې له هغه ځایه تر سره کیږي ساتنه وکړي. cooperation treaty and we will move forward together to implement it. We discussed potential opportunities for the دوه هیوادونو ترمن د همکارۍ د پراختیا په مخه فرصت تر بحث لاندې ونیو. ټول هغه چارې چې پکې همکارۍ پراختیا مومي د دوه هیوادونو د حکومت له خوا زیات مطالعه او څېړنې ته اړتیا لري. اوما تیر کال استرالیا څخه د لیدنې پر مهال په دغه هیواد کې د 2500 سمندري ځواکونو د ځای پر ځای کېدو خبر ورکړ. خو ویل کېږي چین چې د استرالیا سترو اقتصادي شریکانو څخه ګڼل کېږي د آرام سمندرګي په سیمه کې د واشنگتن د دې تګلارې ډېر په غوسه ده، ځکه دغه اوبه له چین څخه ډېر واټن نه لري. په عراق کې د یو لړ چاودنو له امله شل تنه ووژل شول او څه باندې 40 نور ټپیان شول. د عراق امنیتي چارواکي وایي دغه پیښې هغه مهال وشوې چې په بغداد او کرکوک ښارونو کې د سړک د غاړې ماینونه او له چاودېدونکو توکو څخه ډک موټرونه وچاودېدل. په ایران کې د یوې چورلکې د راغورځېدو له امله د هغې لس ورلۍ ووژل شوې. د ایران د دولتي خبري رسنۍ په حواله دغه چورلکه په مشهد کې د یوې ترافیکي پیښې له قربانیانو سره د مرستې په عملیاتو کې د هوا د خرابوالي له امله له دې پیښې سره مخ شوه. دا بهرني خبرونه. له لږ ځنډ وروسته اقتصادي خبرونه. دا هم څو اقتصادي خبرونه. له دې وروسته د حق العبور پیسې په ګمرک کې اخیستل کېږي او په یوه بیل حساب ته لیږدول کېږي. د فواید عامې وزارت وایي د حق العبور د نوي قانون له مخې له دې وروسته د نفتي او ترانزیتي توکو څخه چې له ګاونډیو هیوادونو راوړل کېږي په ګمرکونو کې حق العبور اخیستل کېږي. د دې وزارت په وینا له دې وروسته هیڅوک حق نه لري چې په لویو لارو کې د حق العبور په نامه له چلوونکو څخه پیسې واخلي. د حق العبور د نوي قانون له مخې چې د دولت په عوایدو کې د درغلیو د مخنیوي او د دغو عوایدو د زیاتېدو په موخه توشي شوی دی. له دې وروسته به په ګمرکونو کې هېواد ته د هر لیتر نفتي موادو د راوړلو په بدل کې یو افغانۍ او له ترانزیتي توکو څخه د بارونکو موټرونو د اکسل پر بنسټ له هر اکسل څخه تر 300 افغانیو حق العبور واخیستل شي. جمعآوري از پوستها سر سرک به صورت قطع وجود نداره. ای از طریق وزارت محترم مالیه از ګمرکها تازه میشه. بلخوا د مالی وزارت د عوایدو ریاست وایي د دې قانون په پلي کېدو سره د دې ترڅنګ چې د دولت په عوایدو کې د درغلۍ مخه نیول کېږي
د حق العبور برخه وایي به هم په کال کې لس برابر زیات شي. با جمهوری محصول و مالیه همزمان یک افغان فیلیتر حق العبور هم خواهد اخذ شد و ای به حساب جداگانه به نام وزارت فایدنامه جمهوری میشه که بعدا از طریق تخصیص به وزارت فایدنامه خواهد داده شد. اخواد فایده می وزارت چارواکی وای د سړکونو د ساتنې او څار لپاره د ملي تګلارې په جوړولو کار کوي چې لمخې وای د هیواد د سړکونو د جوړولو بلګې په برخه کې دغه وزارت ځان بسیا شي. د یو شمیر بهرنۍ هوایي شرکتونو لخوا د ناسالمې سیالۍ له امله د هیواد کورنۍ هوایي شرکتونه د ماتې له خطر سره مخ شوي دي. د کامیر چارواکي وای د همدې ناوړه سیالۍ له امله یاد شرکت اړ شوی چې دوبۍ ته خپلې الوتنې ودروي. د یاد شرکت چارواکي له بهرنیو شرکتونو سره د دوی د ستونزو په هوارولو کې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په بې کفایتي تورنوي. له دې وړاندې پاکستان ته هم د کورنیو هوایي شرکتونو الوتنې درول شوي دي. د کامیر شرکت چارواکو چې دوبۍ ته خپلې الوتنې بندې کړي دي وایي چې د هوایي چلند یو شمیر بهرني شرکتونه د دمپنګ له سیاسته کار اخلي او د ټکټونو د بیې په ټیټولو سره تاسې بیه ټاکي چې آن خپل لګښت هم نه پوره کوي او غواړي په دې کار سره کورني شرکتونه د سیالۍ له ډګره بهر کړي. مختل په دې اړه د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت نظر هم ترلاسه کړو خو د یاد وزارت چارواکي خبرو کول ته حاضر نه شوه. اوسمهال د درېو کورنیو هوایي چلند شرکتونو تر څنګ اته معتبر بهرني شرکتونه هم په افغانستان کې فعالیت لري او ویل کېږي چې یو شمېر دغه شرکتونه د ناسالمې سیالۍ له لارې غواړي د افغانستان د هوایي چلند بازار په خپل واک کې راولي. دا په داسې حال کې ده چې وزیرانو شورا په خپلې وروستۍ غونډه کې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ته دنده سپارلې وه چې د کورنیو هوایي شرکتونو د ستونزو اوارۍ او له هغوی د ملاتړ سیاست په موخه له دغو شرکتونو ملاتړ وکړي. او دا هم د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر 450 افغانۍ یو نوي پوله، یو ایرو 98 افغانۍ یو دېرش پوله، د اماراتو یو درهم 30 افغانۍ یو شپېته پوله، زر هندۍ روپۍ 1,00 افغانۍ، زر ایراني تومنه 3 افغانۍ یو 40 پوله، او زر هندۍ روپۍ په 500 او زر پاکستاني روپۍ په 598 افغانۍ بدلېدي. دا و اقتصادي خبرونه. الکساندر روسا سپورتي خبرونه. دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د کراټې ملي لوبغاړي سید محمد امیری د امتیازي کراټې په نړیوالو سیالیو کې د ګډون په موخه سبا فرانسې ته ځي. له نوموړي سره یو روزونکی او یو لوبڅار ملتیا کوي. د امتیازي کراټې نړیوالې سیالۍ د څه د پاسه سلو هیوادونو په ګډون په پاریس کې ترسره کیږي او لس ورځې به روانې وي. بلخوا د هیواد بیلابیلو سپورتي څانګو مډال راوړونکو لوبغاړو ته د المپیک د ملي کمیټې لخوا ستاینلیکونه ورکړل شول. او د هردو هاکی لوبډلې د ابوذر غفاري لوبډلې په ماتولو سره د سالون دننه هاکی ټاکنیزې سیالیو پایلوبې ته لاره پیدا کړه. په دې لوبه کې اردو لوبډلې څلور د دوه په وړاندې پایلې سره د ابوذر غفاري لوبډلې ته ماته ورکړه. د دغو سیالیو د جوړېدو موخه د سالون دننه د هاکی ملي لوبډلې ته د څلورویشت غوله لوبغاړو رابلل په ګوته شوي دي. دا سپورتي خبرونه سم د هیواد د بیلابیلو سیمو د هوا حالاته پام وکړئ چې لامدې سره زموږ خبرونه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم. سبا په کابل کې اسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 10.1 یو. په مزار شریف کې به اسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 2.9. په کندهار کې به اسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 2.8. په جلال آباد ښار کې به اسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 0.5. او همدارس په هرات ښار کې به اسمان برګ وي. د تودوخې لوړه درجه 0.5.